بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. مای ډیر سټوډنټس څنګه چل د امید ساتم تاسو بخیر. نه ټاپک زما په نیکسټ ټو باندې دی او نیر باندې چې په نیکسټ ټو او نیر کې څه فرق دی. ډیر سټوډنټان په دې کې کنفیوز دي چې په نیکسټ او نیر کې څه فرق دی. نو ان شاء الله نن به زه مکمل ایکسپلینیشن سره دا ډسکس کوم. ویډیو مکمل وګورئ او په غور سره وګورئ. نو راځئ چې سٹارټ وکړو. اول براشو نیکسټ ټو ته اول براشو نیکسټ ټو ته چې نیکسټ ټو څه ته وایي. نو یاد ساتئ چې کله یو شیز په اسان الفاظو کې چې کله یو شیز تا سره ساید بای ساید وي ایٹ د ساید وي څه مطلب چې کله یو شیز تا سره ساید بای ساید وي مطلب یا په دې طرف باندې وي یا په دې طرف باندې وي په یو طرف باندې وي یا اخی طرف ته یا ګس طرف ته ساید بای ساید وي په یو ساید باندې وي یا دې ساید ته یا دې ساید ته. نو هغه ټایم کې بیا موږ څه یوز کوو؟ نیکسټ ټو یوز کوو. اگزامپلز ته وراشو. اسانه خبره. فار ایگزامپل تاسو یو شاپ ته ورغئ یو دکان ته ورغئ د فروټو او یو مرګره تاسو کوي چې ویر آر د ګریپس په ویر باندې ما الریډي ویډیو اپلوډ کړی دا سو چرته ویر آر د ګریپس انګوران چرته دي ګریپس وای انګورانو ته او کنسیډر کوي چې انګوران کم ځای دي انګوران بنانا کیلو سره بنانا سره سدي خوا کې دي په یو طرف باندې دي. یو کس تاسو کو مرګري لاړه دکان ته یو کس ورګه تاسو کو چې ویر آر د ګریپس انګوران چرته دي او انګوران پراته کم ځای کې دي کیلو سره مطلب بنانا سره خوا کې دي په یو ساید باندې دي یا ګس طرف ته دي یا اخی طرف ته دي په یو ساید باندې پراته دي. نو بیا وته دا څنګه وي چې انګوران بنانا سره خوا کې دي په یو ساید باندې دي یا ګس طرف ته دي یا اخی طرف ته په یو ساید ایٹ د ساید بای ساید دي. نو تو بیا څنګه وي they are next to the banana. they are next to ما next to راوستو the bananas مطلب کیلو سره بنانا سره سدي خوا کې دي ساید بای ساید دي په یو طرف باندې دي. نو امید ساتم چې په دې باندې فیشي یي چې انګوران چرته دي بنانا سره دا بوک اگزامپل دی چې بنانا سره کم خوا دي خوا کې دي په یو ساید باندې دي grapes انګوران. where are the grapes انګوران چرته دي they are next to the banana سره خوا کې دي next to the banana سره خوا کې دي. نو امید ساتم چې په دې باندې با فیشو یي. بل اگزامپل ته براشو. فار ایگزامپل زبا د یو کس اگزامپل ورم راشه لکه دا کېدلته فار ایگزامپل مانا چاته پوسو چې مانا چاته پوسو کنه چې باسم چرته ده باسم نوم دی ویر از باسم چرته دی. نو باسم اوس ما سره ساید بای ساید دی په یو طرف باندې دی خي طرف ته دی. نو زه به ورسنګم چې باسم از نیکسټ ټو می زه به ولبم چې باسم از نیکسټ ټو می باسم ما سره خوا کې دی. نو نیکسټ ټو راځي چې کله یو کس لا یو شي سره سوي ساید بای ساید وي کدا زه دی خوا دروم دی بل طرف ته نو بیا بزه سوي ما باسم از نیکسټ ټو می کب دی بل طرف ته راوړم نو هغه خي طرف ته وي او که ګس طرف ته وي تاسو بیا سي استعمالوي نیکسټ ټو ورشه. نو امید ساتم تاسو په نیکسټ ټو باندې پوښښ. بل زه اگزامپل ووایم لیپټاپ فار ایگزامپل د ما سره خوا کې پروت دی په دې سایډ باندې پروت دی خي طرف ته یو کس ته پوښتنه کو چې ویر از مای لیپټاپ زما لیپټاپ چرته دی. نو زه به څنګه یم د لیپټاپ از نیکسټ ټو می لیپټاپ ما سره سایډ کې دی نیکسټ ټو دی ما سره سایډ کې دی نیکسټ ټو استعمالېږي چې کله یو شي سره سوي ساید بای ساید وي. نو زه به څنګه یم چې د لیپټاپ از نیکسټ ټو می یا لیپټاپ دې ځای کې دی نو بیا هم زه سوي ما نیکسټ ټو به زه یم یا که هغه دې طرف ته که دې طرف ته یو خبره ویر از مای لیپټاپ زما لیپټاپ چرته دی. نو لیپټاپ از نیکسټ ټو می لیپټاپ ما سره نیکسټ ټو دی خوا کې دی ساید ته دی. نو امید ساتم تاسو په نیکسټ ټو باندې پوه شوي یئ. نیکسټ ټو یا بی ساید دواړه ویلی شئ د نیکسټ ټو او د بی ساید یو مطلب دی په دې باندې هم پوه شئ چې د نیکسټ ټو او د بی ساید یو مطلب دی. که تاسو وایئ چې
ویر آر د گریپس انګوران چرته دي دے آر نیکسټ ټو د بنانا سره خوا کې په یو سایډ باندې دي او که تاسو داسې وي چې دے آر بی سایډ نو دوانه ټیک دی ښه بی سایډ هم ویلی شي او نیکسټ ټو ویلی شي د بی سایډ او د نیکسټ ټو یو مینینګ دی ښه نیکسټ ټو د بنانا یا بی سایډ د بنانا یو مطلب دی لیپټاپ از دلته کې فار ایگزامپل لیپټاپ ما سره خوا کې دی لیپټاپ از نیکسټ ټو می لیپټاپ ما سره خوا کې دی یا لیپټاپ از beside می نو د beside او د next to مطلب یو دی او بي صدف چې په دې باندې پوه شوی اوس پر راشو نیر ته چې نیر موږ کوم ځای استعمالو نیر مطلب دی not very far so not very far د ویر مطلب دی not very far ډیر لري نه مطلب نږدې چې کله یو شی ستاسو سره سوي نږدې وي سوي نږدې وي قریب وي نو هغه ټایم کې بیا موږ څه استعمالو نیر استعمالو د بوک اگزامپل ته وراشول ویر آر د پیرز ویر آر د پیرز وای نشپاتولا نشپاتای پیرز ویر آر د پیرز نشپاتای چېرته دی لکه یو دکان ته ورغی او یو کس تپوس وکړو ملګری د سره چې ویر آر د پیرز نشپاتای چېرته دي او نشپاتای چې کوم دی هغه ټومیټو سره نږدې پرتې وي کوم ځای پرتې وي نږدې نیر پرتې وي دا ټومیټوز دي که نه دا ټماټر دي ټومیټوز دي دلته کې پیر سره څه دي نږدې دي وګورئ نږدې دي ډېر لرې نه دي نو بل کس پر څنګه وایي دے آر نیر د ټومیټوز نشپاتای چې کوم دي هغه ټومیټوز سره څه دي نږدې دي دا خو د بوک اگزامپل وی آر د پیرز نشپاتای چرته دي دے آر نیر د ټومیټوز سره نیر دي نږدې دي څه دي نیر دي نږدې دي فار ایگزامپل زه بل ایگزامپل وایم دلته کې ستا آفس دی او دا ستا کور دی هلکه زه آفس سره نږدې اوسېږم نو ته به څنګه وایې دا I live near my office زه آفس سره نږدې اوسېږم ځکه آفس چې کوم دی هغه تا سره نږدې دی 1 منټ فاصله وي 2 منټ فاصله وي not very far ډېر لرې نه دی نږدې دی که د آفس زه دلته لګوم دا ستا آفس دلته دی آفس دلته دی او ستا د اوسېدو ځای چې کوم دی هغه دا دی دا نو دلته کې اوس وګوره دلته کې دا آفس چې کوم دی دا ستا د اوسېدو ځای سره څه دی سایډ بای سایډ دی په یو سیټ باندې دی دلته کې اوس دلته کې بیا ته څنګه وایې I live next to my office دلته کې ته بیا next to وایې ځکه آفس چې کوم دی هغه سایډ بای سایډ دی په یو سیټ باندې دی وګورئ فار ایگزامپل ښي طرف ته دی یا ګس طرف ته دی فار ایگزامپل آفس چې کوم دی هغه ښي طرف ته دی نو څنګه ورته بیا وایې I live next to my office زه اوسېږم next to my office مطلب آفس سره په یو سیټ باندې خوا کې I live near my office آفس سره نږدې اوسېږم 1 منټ فاصله 2 منټه فاصله ده هر څومره فاصله نږدې دی خو آفس څه دی نږدې دی نو بیا به ته نیر استعمالوې د نیر هم استعمالولی شي او کلوز ټو هم استعمالولی شي کلوز ټو د کلوز ټو او د نیر یو مطلب دی د کلوز ټو او د نیر یو مطلب دی ویر آر د پیرز نشپاتای چېرته دي دے آر نیر د ټومیټوز ټماټر سره نږدې دي یا داسې مې ویلی شي دے آر کلوز ټو د نیر په ځای چې کوم دی ته کلوز ټو ویلی شي څه د نیر په ځای ته کلوز ټو ویلی شي چې دے آر کلوز ټو د ټومیټوز د دواړو یو مطلب دی مطلب ټماټر سره نږدې دي دا لیپټاپ از نیکسټ ټو می لیپټاپ ما سره خوا کې دی سایډ بای سایډ د نیکسټ ټو دی لیپټاپ اوس دا لیپټاپ ما دلته راوړی لیپټاپ چېرته دی لیپټاپ از نیر می لیپټاپ ما سره نږدې دی دلته ما سره نږدې پروت دی زه بیا څنګه یم لیپټاپ از نیر می یا لیپټاپ دې ځای کې پروت دی په یو بل طرف باندې پروت دی خو نږدې دی را سره زه به څنګه یم لیپټاپ از نیر می خو چې لیپټاپ را سره سایډ بای سایډ دی په یو سیټ باندې زه بیا یم چې لیپټاپ از نیکسټ ټو می نو دا په نیر او په نیکسټ ټو کې فرق شو صحیح ده نیر په ځای باندې کلوز ټو ویلی شي او د نیکسټ ټو په ځای باندې beside ویلی شي دواړه ویلی شي نیکسټ ټو beside یو مطلب دی نیر کلوز ټو یو مطلب دی که بیا هم درته څه مسله وي نو ما نه کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ
زما د یوټیوب چینل انګلیش وذ عادل بشیر سبسکرایب کړئ، فیسبوک پیج فالو کړئ او چې څه قسمه مسله وي نو ما نه کمنټ سیکشن کې تپوس کوئ. انشاءالله زه به کوشش کوم چې د هغې جواب در کوم. ټول یو ځل درود شریف ووایئ. السلام.